د سپرلي د رنګینو نه ښکلې مورې، د ګلونو د وږمو نه ښکلې مورې، د شفق د فلوشو نه ښکلې مورې، د سپوږمۍ د تجلو نه ښکلې مورې. زه خو په هیڅ باندې هم پوهه نه شوم، د بېلتون باد درنه په بره یوړم. سپېره هوا وره اوچت یې کړمه، لرې ستا له خوږ نظره یوړم. سپېره غربت درنه نن ګوره ورک کړم، سپېره غربت درنه نن ګوره ورک کړم، زه یې د کلي او د کوره ورک کړم. مور یادېږي راته ستا خبرې، مور یادېږي راته ستا خبرې، خوږې خوږې وي لکه شات شکرې. ما ستا یادونه داسې مور سوځوي لکه څوک اوسپنه په اور سوځوي. ما ستا یادونه داسې مور سوځوي لکه څوک اوسپنه په اور سوځوي. بیختې د داسې ارمانونو وځي چې پرې سړی له طوفانونو وځي. سهار وختي چې سترګې وغړوم، سهار وختي چې سترګې وغړوم، ستا دا خبره را یادېږي راته، بچیه پاسه که نه کار له نه ځې، تصویر په خیال کې دې خندېږي راته. سهار وختي چې سترګې وغړوم، ستا دا خبره را یادېږي راته، بچیه پاسه که نه کار له نه ځې، تصویر په خیال کې دې خندېږي راته. خو چې تا نه وینم خفګان راشي، ستا د لیدو راله ارمان راشي. لیونی کېږم زړه مې چوي له غمه، لیونی کېږم زړه مې چوي له غمه، سترګې له اوښکو نه ډکېږي زما. سپېره سیلی زما په مخ الوځي، په ګریوان اوښکې راسسېږي زما. څوک مې د اوښکو پاکولو نه وي، څوک مې د اوښکو پاکولو نه وي، په سر مې لاس د ایښودلو نه وي. په خوږ زړګي کې مې اوسېږي مورې، په خوږ زړګي کې مې اوسېږي مورې، د ورځې سل ځله زه مرم درپسې، لکه د پرخې راورېږي مورې، د خپل زخمي زړه وینې څکم درپسې. زه ستا د مینې صبرېدلی نه شم، بې تا ژوندی پاتې کېدلی نه شم. زه ستا د مینې صبرېدلی نه شم، بې تا ژوندی پاتې کېدلی نه شم. د شپې ناوخته چې به راغلمه زه، د شپې ناوخته چې به راغلمه زه، تا به وې راغلې اوزګار خېله کور ته، ما به ویل خیر دې وي ګوره مور ته، ته به موسکی شوې ما به هم وخاندل. ستا د وفا نه زما ځان لوګی شه، تا ته زما هر یو ارمان لوګی شه. څه په خندا خندا به درغلمه، څه په خندا خندا به درغلمه، په مینه مینه به مې تا ته کتل، سر به مې کېښودلو ستا په غېږ کې، تا چې خواږه خواږه به ما ته کتل. ستا د بېلتون اور د زغملو نه دی، ستا محبت د هېرولو نه دی، ستا د بېلتون اور د زغملو نه دی، ستا محبت د هېرولو نه دی. خدا دې ولې په ما قات شو دیدن، خدا دې ولې په ما قات شو دیدن، خدایه خو ته د بېلتون زور اوبه کې، ربه قبوله دا دعا کې زما، د خپلې مور غېږ کې مې بیا وده کې. دغه مې ژوند دغه جانان دی زما، دغه مې ژوند دغه جانان دی زما، د خپلې مور مینه ارمان دی زما، د خپلې مور مینه ارمان دی زما. د ګران مشر سمیع الله ګران دغه نظم ټولو ملګرو ته په پوښتنه مینه ډالۍ.